هلکانو تاسو په ما باندې ځان مشهوروئ که نه نن سبا خو په فاریو کې ډېرې ویډیوګانې راحتئ یو سټه به زما فیکچر یو ورکړی یو سټه بل چې ده ګورې ځان بدرنګه دی داسې په ټیک ټاک کې ورځ ګړوز راغستی سپین او چوکری راسه واغسي چې دا په غیر فلټر دی دا به فلټر دی و فلټر دی نه باید داسې واغسي بچي داسې خبر نه دی اوس ما ته وګوره دا ویډیو فلټر ویډیو د بغیر فلټره دا وګوره څونه چوکری یم ظالمان یو بغیر فلټره کیوټ یم کیوټ هسې خورم باندې دا خلک نه مري وګورئ که نه ملګرو زموږ په پښتونخوا کې چې لږ هم څوک په سوشل میډیا باندې یا دې نه علاوه داسې عام لږ مشهور شي نو خلک بیا ډېر زیات تنقید په هغې باندې کوي د هغې خلاف مختلف قسمه پوسټونه په سوشل میډیا کوي او دې نه علاوه په کلي چم ګاونډ کې د هغه غیبت ډېر زیات کوي همدغسې تاسو ته په ویډیو کې ښکاري هم اذان ماشوم دی په دې باندې هم ډېر زیات تنقیدونه روان وي هلکانو سم خیال دی چې دې توتي کم یم کېدم یاره والله ډېر زیات راته ګران دی په کمنټس کې راته زر تر زر ووایې که نه چې دې شي کم یم کېدم زر تر زر راته ووایه ډېر راته ګران دی کشمیری توتي دی لکه دمار په لږه موده کې د خپل یو نوم جوړ کړی دی څه که ستاسو خیال وي یو میاشت مخکې یو ویډیو په سوشل میډیا چلیده په کوم کې چې د اواز څه ریکارډ کړی شوی و هغه چلیدو خلکو به ویل آیا د اذان داسې په هاش ویډیو راله او دا راله بیا چې کوم په وټساپ ګروپونو کې کومه ویډیو بیا شیر کېده هغه به هم ستاسو وړاندې وي یعنی د دې ویډیو یې راغستې وه او د عامه ویډیو هغه اوازونه چې دي هغه هلته لګولي وو او داسې څه جوګاړی جنګولی وو د بدنامولو دپاره یې داسې چلونه کړي وو الکه اذانه مرسته کې یاره توپ دې راله پاسو مړه ها دا خلک ډېر ویډیوګانې در پسې سازوي وایي اذان چې کوم دی بغیر فلټره ډېر بدرنګه دی او دا ویډیو چې کوم دی ما اوس بغیر فلټره شروع کړی دا صحیح ده که نه بغیر فلټر هم بس ومې ګورئ چې کوم شی یم بس بیا تاسو فیصله وکړئ ښه دې شونډو ته لاس ونیسه څه فلټر ملټر خو پې نشته دی نه دا بالکل ریل د اذان فیس دی وینئ ښه اذان د بغیر فلټر هم دقه شانتې کوکو دی ښه کوکو سګرټ نه دي نو د ټول نه مخکې زه تاسو ته دا ویم چې داسې چلونه چې څوک کوي نو هغه زیات رشته دار یا کم ګاونډیان چې وي هغه کېږي که ستاسو یاده وي نور احساس کله چې سوشل میډیا ته راووته نو په پېښور پوهنتون کې هغې یو شعر ویلو په کوم کې چې هغې ویل چې آیا زه په زړه سوری سوری یم داسې یو شعر یې ویلو نو د هغو د کلي کومه سیمې چې دا نوم یې نه اخلم خو تاسو ته به یاده وي د هغو د سیمې یو هلک راپاڅېدو هغې داسې چل وکړو کوم دی چې ویلو زړه سوری سوری یم نو هغه زړی ترې کټ کو او راوسته وایي زه سوری سوری یم بیا چې هغه خلکو کم وایرل کو نو هغه به هم ستاسو وړاندې وي یعنې په سوشل میډیا به هر دویم دریم پوسټ هغه نور احساس و او د هغې کم شعرونه چې وو هغه به یې وایرل کړه او هغه یې هم ډېره زیاته بدنامه کړې وه یعنی که مونږ وګورو هغه په پرده کې راوتي وه خو دې خلکو ته چې کوم دی هغه پرده مرده هغه مکمل ختمه کړه او ډېره زیاته په شرمونو یې وشرموله بیا د هغې داسې تصویران هم راله تصویران د هغې نه یو تصویر چا داسې ویستو کومې سترګې چې وي هغې د هغې ولګولې نور هر څه یې ورته بدل کړه بیا هم هغه په سوشل میډیا چلیدو چې دا تصویر شیر شو یعنی یوه نه ده خو مختلف کم فنکاران څوک هم راوځي د سوشل میډیا لار طرف ته نو هغه خامخا د داسې یو ډغرې سره هغه مخامخ کېږي یعنی که موږ وګورو دا څونه ماشوم هلک دی خو دا هم داسې بدنام کړی دی چې آیا که تاسو اوس د دې یو ویډیو یا څه ګورئ او که چېرته کمنټس طرف ته لاړ شئ کمنټس د دې ګورئ نو په هغه کمنټس کې هم صرف او صرف د هغې ویډیو ذکر کړی شوی کومه چې هغه د بل چا جعلي ویډیو وه خلکو ورته هغه دغه لیکل دي نو تاسو ټولو ته یو ریکویسټ کوو چې آیا یو پښتون زموږ مخکې کېږي هغه موږ له دا پکار دي زموږ د نورو پښتنو له چې د هغې سپورټ وکړو هغه مخ په وړاندې باندې بوځو چې دنیا ته مونږ وښایو چې موږ پښتنو کې هم څه ناڅه ټیلنټ څه جذبه څه شته دی نو مونږ له داسې کول پکار دي داسې مونږ له نه دي کول پکار چې هغه راپاسو د هغې خپې وهل شروع کړو او هغه دونه بدنام کړو او هغه دې حل ته ورسو چې هغه د پښتنو سره سره د دې دنیا نه زړه موړ شي وایي چې آیا زه په څه ځای کې پیدا شوی یم او دا څنګه خلک دي نو داسې مونږ له نه دي کول پکار مونږ له باقاعده دا کول پکار دي چې یو کس چې دی هغه لږ هم مخکې شي مونږ په هغې سپورټ شروع کړو او هغه نور هم مخکې کړو هغه که د سوشل میډیا د لارې یا د دې نه علاوه نور عام داسې حالاتو کې نو داسې مونږ له کول پکار دي نو دغه ویډیو و دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړم امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نوي یې چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره انشاءالله په بله ویډیو کې به میلاویږو تر نن دپاره دا کافي وه د لوی الله په امان